rules for rounding off significant figures. Okay, rules for rounding off. ٹھیک شو چې significant figures موږ څنګه round کوو. کومه طریقه کار چې د موږ significant figures په باره کې already خبرې خو کړې، خو د دې rounding off چې کومه ده کومه طریقه ده، ګوري اخرنه ډیجټ ته به ګوري. دلته به تاسو په خپل ذهن کې اول نمبر دا 5 انسانه ده، دا به کېده وي، دا تاسو دماغ کې پکار ده. که اخري انسان د 5 نه کمه ده، ټیک شو کنه، نو ورپسې انسان باندې بس اثر نه کېږي، نو افیکټ هیڅ قسمه اثر به په دې باندې نه کېږي. خو که چیرې اخرنۍ هندسه د 5 نه څه ده، دا غټه ده، نو بیا به ورپسې هندسه چې کومه ده دې سره به ایکس کېږي، دا به جمع کېږي +1. دا دویم نمبر پوینټ شو. او دریم نمبر پوینټ دا چې که چیرې اخري هندسې ته به ګورې ښه، که چیرې دا د 5 څه ده، دا برابر ده، او ورپسې هندسه آډ ده، څه شی ده، دا آډ ده، چې آډ ده نو 1 به ورسره جمع کېږي. ټیک شو که نه. او که ای 1 ده نو هېڅ قسم اثر به په دې باندې نه کېږي. ټیک شو، هېڅ قسم اثر به په دې باندې نه کېږي. صحیح ده. نو زه دلته وګورئ، زه تاسو ته یو اگزامپل در کومه. لیټ فار اگزامپل زه تاسو ته وایم چې ما سره دلته چې کوم مثال دی 2.6574 and 1.8. ټیک شو، دا اگزامپل دی. اوس اخري انسا 8 دی، د 8 د 5 نه غټه ده، نو ورپسې د ایکس سره به ایک جمع کېږي، نو دا به څه شي، دا به 2 شي، نو 2.6578 ایک او ایک شي 2. اوس اخري انسا دلته 2 ده، نو 2 د 5 نه ورکوټې ده، نو په دې باندې بس اثر نه کېږي، نو 2.6578 دا پاتې شو. ټیک شو. اوس اخري انسا د 5 نه غټه ده، دا کټ شو، نو 2.657 او 4 سره ایک جمع شي، نو 5 بشي. ټیک شو. اوس دلته ګورئ اخري انسا د 5 برابر ده، خو ورپسې څه شی دا آډ ده، څه شی دا آډ ده، دې سره به 1 جمع کېږي، نو دا کټ شو، نو 2.657 دا څه شی 7.8 شو. ټیک شو. ورپسې انسا د 5 نه غټه ده، نو دا کټ شو، دلته راغی چې 2.6 او 5 سره 1، نو دا شو 6. اوکې، ګوره 3 چې کومه significant figures دي، دا موږ 3 significant figures پورې څه کړه، دا rounding off موږ د دې وکړو، دا موږ rounding off کو. اوکې، لکه خلک وایي چې دا شی round about د دې برابر دی. اوکې، لکه زه دا وایم چې 2.9 موږ ولې اپروکسیمیټلی د 3 برابر اخلو، خو 9 د 5 نه غټ دی، دا کټ شو، دې سره ایک جمع کړه، نو د څه برابر شو، د 3 برابر شو. ټیک شو. باندې شي 59.8 که زه ورکړم، دا ولې ما سره اپروکسیمیټلی د 60 برابر دی، ځکه چې 8 د 5 نه غټ دی، دا کټ کا، نو دا د سره به 1 ایکسټرا اضافه به کېږي، ایډ کېږي، باندې نو 1 د 0 ولګي، دا 1 شو، 5 ایکس شو، دا 6 شو، نو دا څه برابر شو، د 60 برابر شو. ټیک شو. او دا شان اگزامپل زه تاسو ته د پی ویلیو چې خلک وایي د پی ویلیو 3.14 ده، دا ولې 3.14 ده، اصل کې د پی ویلیو د نان ټرمینیټینګ ډیسیمل دی، دا اصل کې 3.14 نه ده، دا ډېر اوږده ویلیو ده. خو راځو د کیلکولیټر په مدد سره د دې چې کومه ویلیو ده هغه درته زه لیکم، او بیا دغه ویلیو چې کومه دا راونډینګ اف کو. ټیک شو. راځو کیلکولیټر سایډ ته لږ ګورئ. دلته دا ما سره کیلکولیټر دی، او زه دې ته صرف د پی ویلیو ورکوم چې پی ویلیو ما سره د څه برابر ده. نو ګورئ دا ما د دې د پی ویلیو راکړه چې دا برابر ده 3.141592653 ټیک شو. اوس دا ویلیو چې کومه ده دا به زه راونډینګ اف د دې څنګه کوم، ولې مونږ بار بار وایو چې د دې ویلیو د 3.14 برابر ده. وجه څه ده، د دې شاته هم دغه راونډینګ اف دا راز دا پټ دی، لکه څنګه مثال په تور باندې. نو ګورئ راونډینګ اف اخري حصه چونکې د څه نه غټه ده، د 5 نه غټه ده، ګوره 6 ده، نو 6 دا کټ شو، دا چې 3 او 1 شي، دا 4 شو. اوس 4 د 5 نه ورکوټی دا کټ شو، په دې باندې بس اثر نه کېږي. اوس 5 د 5 برابر ده، خو ورپسې حصه ای 1 ده، نو دې باندې بس اثر نه کېږي، دا 6 شو. 6 د 5 نه کټ ده، دا کټ شو، 2 1 شو، دا 3 شو. 3 د 5 نه ورکوټی دا کټ شو، دې باندې بس اثر نه کېږي. 9 د 5 نه غټ دی، دا کټ شو، دا 6 شو. اوس 6 د 5 نه غټ دی، دا کټ شو، دا 2 شو. 2 د 5 نه ورکوټی دا کټ شو، څه پاتې شو، 3.14 پاتې شو. ټیک شو.
نو دې د وجه موږ دا وایو چې د پی ویلیو چې کومه ده تاسو سره 3.14 برابر ده. ٹھیک شو. سو هیله لرم چې په دې لیکچر باندې به تاسو بالکل ښه پوه شوي مضبوط به پوه شوي. د مزید داسې لیکچرز لپاره تاسو زموږ دا چینل سبسکرایب ضرور کړئ او د سبسکرایب سره سره تاسو بیل آیکن دا هم پریس کړئ چې را روان کوم نوي لیکچرز دي چې د هغې اپډیټس تاسو ته بالکل په اسانه سره د نوټیفیکیشن په صورت کې تاسو ته ملاو شي. اوکې، سټډي کوئ، خپل خیال ساتئ، په الله مو سپارم. د الله په امان.